मदरसे की दलयाली और कदर को मुनासिबत सरा दरेक खत्म बशुम की इंशाअल्लाह रोजाना की सिपारों तिलावत करी तो वो विश्तम जिको मशकवी वो पागे माने में इंशाअल्लाह इख्तिताम की तजुर्बे का मदरसे की दरेक खत्म दे रुमानी आशरा की यो खत्म शुरू या बदले में आशरा की इक्शली हफ्ता शबीना शुरू दरेश को तो इंशाअल्लाह दे आशरा की दा आखिरी आशरा के नन्ना आगाज की जो तीसरे सिपारे कभी मुबारक मौक़ा और मुबारक साथ नदी आखिरी आशरा दा तस्दूर बल्कि दावत दे जिदा साथ का ज़रूर का ज़ायद है और ददी का पूरा मुझे इस्तेफादा قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा की देर मेहनत पर कबलो देर जदोजहद में कबलो देर कोशिश और साई में कबला माला यजतहिदु फी गैरिही जितने आखिरी आशरी ने इलावा पतोर रज़ू की या नकाल पतोर अय्याम की दास मेहनत करे न कबलो सुमरा मेहनत करे कि पर आखिरी आशरा की नहीं कबलो तो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आम मामूल जिले तो अल्लाह की इबादत हो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दूरों की ज़्यादा इबादत गुजार हो आम मामूल बद पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बताओ कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चिकना दा अल्लाह दा इबादत को द बंदगी द पर व उतरे तो तबर्रम कदमाहु हदीस मुबारक के राजी जिद पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी मुबारक को ऊपर से दी वरम बबर के राम लगो अबडीर उतरे तो दडीर कियाम और रुकू और सजदे का बजना लेकिन कल बचे रमजान मुबारक फराग लो तो पैगंबर अलैहिस्सलाम के नियत मामूल अगबद अगाम और रसूल इबादत बहुत सेवा उसका तो अंदाजा हो लग गई जब आम और रसूल की बतुमरा उतरे तो चिप्पी में ऊपर से दी उस रमजान की अगा मामूल पे बदल शुरू द अगाम और रसूल में मामूलात की नूर इजाफा उशवाला लेकिन बीबी आयशा फरमाई कि कल आखिरी अशरा बना लल्ला न ये मिश्तम रमजान दे और द आखिरी अशरा चला शुरू था आखिरी अशरा का चला लल्ला रुपया को बद पैगंबर अलैहिस्सलाम तजद्दुजहद इंतहा बना मतलब ये उसले जी योगा की कोशिश करी और हर तरह की कोशिश करी इंतहाई बिल्कुल आखिरी मेराज तक सड़े कुरसी की योगा की पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आखिरी अशरा की तब रंगीन पर इबादत की पर मेहनत बटोगलो तिलावत कहो तो बिया टूल अशबा पर तिलावत की मसरूफ कहो कचरे क़ियाम कहो तो टूल अशबा पर क़ियाम की मसरूफ कहो कचरे पर सजदे की कहो तो टूल अशबा पर सजदे की मसरूफ कहो कचरे दुआ में कबला तो टूल अशबा पर दुआ की मसरूफ कहो कचरे जिक्र अस्कार हो इस्तिग़फार हो तो जब टूल अशबा पर जिक्र अस्कार की और पर इस्तिग़फार की मलकिया कहो तो आखिरी अशरा की तब पैगंबर अलैहिस्सलाम मामूल दटूल रमजान ना और दकाल दटूल अय्याम रब मुख्तलिफ कहो जिद पर हदीस मुबारक के राजी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र आखिरी अशरा वाला अल्लाह हदीस मुबारक के राजी शक्त में जरा पैगंबर अलैहिस्सलाम अपल तहबत अपल लंड अपल परसुक अपल कमरबंद परतुगास छिले जो आगे का एकदम मजबूत तरीके लो हम मजबूत अवल से मतलब मुहद्दिसीन किराम फरमाई कि दफा मजबूत अवल मतलब जाने कि बिल्कुल जात में अमला नहीं कर कला
ځان به مستعد به کړلو چوکس به کړلو تیار به کړلو چې هر عبادت په کوم یو عبادت په هم را نه پاتې کیږي سړی چې خپل املا لګي تو املا وتړي کپڑے سره چې املا زما نه کوي او زه بالکل نه یم چې املا زما ټیک نشي او سستی او تکاوت پر ګرا نشي نو پیغمبر علیه السلام خپل املا باندې کړل او یا محدثین کرام فرمایي چې شد مئزر مطلب دا دی چې پیغمبر علیه السلام خپل کمربند مضبوط وکړلو مطلب دا آخري لسو شپو کې به دومره عبادت به کولو چې خپل بیبیانو ته به هم نږدې مدد کړو موږ بله ورځ خبره وکړله چې د پیغمبر علیه السلام د رمضان په آخري عشره کې معمول به دا و چې اعتکاف به یې کولو نو په اعتکاف کې مو سړی د خپل کور نه جدا وي په مسجد کې وي او د دې څیزونو نه بند وي نو پیغمبر علیه السلام خپل املا په مضبوطه پکړله بالکل توجه تعلق د دنیا نه د خپل اهل او عیال نه هغه به کټ بشوله بالکل الله سره تعلق او رابطه چې دا هغه به جوړه شوله واحیا لیله ویب عمل بداو د پیغمبر علیه السلام په دې آخري عشره کې چې پیغمبر علیه السلام په شپه وروله شب بیداری به یې کوله اسې به هم پیغمبر علیه السلام د شپې په آخري حصه کې به راپاڅېدو تهجد به یې کول قیام به یې کول دعا به یې کوله لیکن هغه ورځو کې معمول به دا و چې ویده کېدو به هم عبادت به یې هم کولو لیکن د رمضان په آخري عشره کې به نه ویده کېدو احیا لیله ټوله شپه به ویښ ټوله شپه به یې وړوله الله سره به یې مناجات کولو خبرې به یې کولې دعاګانې به یې کولې الله نه به یې پوښتنه کوله سوال به یې کولو او درېم عمل به دا و ایقظ اهله خپله به هم ویښ او کور ولا به هم ویښ کول هغه ورځو کې پیغمبر علیه السلام به چې د شپې عبادت ته راپاڅېدو نو په داسې طریقه به راپاڅېدو چې د چا خوب خراب نه شي قام رویدا وفتح الباب رویدا حدیث کې راځي چې بالکل په آرام سره د بسترې نه راپاڅېدو چې د ازواج مطهرات زموږ د بیبیانو خوب چې دی نو هغه خراب نه شي چې کله به د حجرې مبارک ته بهر وتو نو د کمرې دروازه او پرده ډېر په آرام سره به یې کولاوله چې زما د ټک ټوک د وجې نه د چپلو د اوازو د کشاني د وجې نه یا د ګرځېدو راګرځېدو د وجې نه د چا په خوب کې خلل را نه شي دا عام روټین معمول به دا و چې خپله عبادت ته به راپاڅېدو نو بل ته به یې تکلیف نه ورکولو چې پاسه ماته اوبه راواله اوبه راتکېده دې خوشه خوشه دا کار به یې نه کولو لیکن چې د رمضان آخري عشره وه بل بیا به دا خبره ختمه شوله بیا به یې بیبیانې راپاڅولې چې دا د ویده کېدو ټایم نه دی دا د ویده کېدو ساعتونه نه دي الله رحمتونه په جوش باندې دي د الله د رحمتونو انتها ده الله د خپلو خزانو ټولې دروازې ګلابي کړي دي د الله مېلمه په رخصتېدو باندې دی بس اوس چې څه غواړئ څه حاصلول غواړئ څه راجمع کول غواړئ بس دغه به وکړه دا اوس د ویده کېدو ساعتونه نه دي نو خپل ازواج به یې هم راپاڅول بچیان یې لوڼه هغه به یې هم راپاڅول او چې په کور کې کوم خادمات او غلامان خدمت وله هغوی به یې هم راپاڅول چې بچې راپاڅئ دا ساعت د عبادت دی د الله د راضي کولو دی الله د سره د الله د کلام د تلاوت کولو دی او د الله د بندګۍ او د عبادت کولو دی نو دا د پیغمبر علیه السلام په آخري عشره کې معقول به و دې لپاره پیغمبر علیه السلام فرمایي آخره عتق من النار د رمضان آخري عشره چې ده دا د جهنم نه د ازادۍ عشره ده یو سړی چې څومره هم ګناهګار وي دومره ګناهونه وي چې د ځمکې او د اسمانونه دا ټول کائنات ورنه ډک شوي دي نو د داسې سړي بخشش او مغفرت چې دی نو هغه هم په دې آخري ساعتونو آخري ساعت کې څوک هم محروم نه پاتې کېږي لکه یو سړی دوکاندار وي هغه په خپل دوکان کې سیل ولري چې هر څیز چې دی نو هغه په لږ قیمت پاتې دی او بیا آخر کې چې لږ هم څیز پاتې شي بیا هغه لوټ سیل دی لکه تاسو ګورئ شپې تېرېږئ ریړو والا ولاړ وي د ورځې یو قیمت وي
ماښام کې د 2 روپۍ 15 روپۍ کم دي د 10 روپۍ په 15 روپۍ ورکوي او شپې لږ د سامان پاتې وي څوک چې تېرېږي وایي خیر دی او روپۍ ورکړه یو حصه چې زما دا ریړه خالي شي بس دوکان مې خالي شي سامان خالي شي چې سبا لږې سودا راشي دغه رنګې د الله تبارک وتعالی چې کوم د خپلو خزانې دروازې کلاوې کړې دي هغه په شل ورځې تقسیم شولې اوس آخر کې چې څه پاتې دي اوس الله تبارک وتعالی هغه ختمول غواړي اوس د هغې لپاره یوه بهانه پکار ده بهانه څه ده ته الله ته متوجه شه 2 رکعته وکړه 2 آیتونو تلاوت وکړه د الله نوم واخله استغفار وکړه الله سره دعا وکړه الله مناجات ورسره وکړه خبرې اترې ورته وکړه ولې دې لپاره پیغمبر علیه الصلاة والسلام په آخري عشره کې اعتکاف وکړ چې بس دنیا نه بالکل تعلق ختم شي اوس د الله خپل خزانې خالي کول غواړي چې اوس زه دلته تیار ورته ناست یم د الله په در او په دروازه کې او په چوکټ باندې بل سړي ته خو بیا نظر رسي اول خو د سړي په کور کې په حجره کې او په دیره کې او په دروازه کې چې څوک ناست وي نو اول سړی د هغې فکر کوي هلکه اول د دې فکر وکړه د روټۍ او د چای بیا به محله کې او د چپ ګاونډ او د جومات او د غریب او د فقیر فکر خلک کوي نو چې کوم سړی د الله په کور کې ناست وي اول الله په هغې باندې نظر د رحمت کوي اعتکاف والا ته بختور خلک دي کوم چې ناست دي الله دې د دې اعتکافونه قبول وفرمایي نو دا آخري ساعتونه دي د رمضان دا د جهنم نه د عذابۍ ساعتونه دي او د دې ساعتونو وظیفه څه ده نو د کې لویه وظیفه د قرآن تلاوت دی عبادات دي اعمال دي دا شپې دي دا شپې روڼول دي او د روڼولو لپاره بهترین طریقه دا ده چې کوم ځای کې قرآن تلاوت کېږي بهترین تلاوت صحیح طریقې سره رکوع او سجده کېږي قیام کېږي هلته شرکت وکړئ په دې جماعتونو کې دا ساعتونه روزي آغاز کې به موږ ټول په جذبه کې یو هر یو سړی لیکن آخر چې راځي نو آخر کې بیا خلک کمزوري شي اصل د انعام چې کوم ټیم دی په هغه وخت کې موږ کمزوري شو بیا په هغه وخت کې موږ وایو چې یاره لږ سودان پکاره ده د اختر تیاری دی کپړې جامې کول دي پیزار واغستل دي لکه بازار حالات معلومول دي چې رش شته دی که نشته دی خلک راوتي دي که نه دي بازارونه ګرم دي که نه دي راځه چې لږ سیب شکر ولګوو نو هغه ټول د شلو ورځو هغه محنت او ریاضت چې وي نو هغه آخر کې ضایع کېږي ورنه اصل خلاصه اصل علم اصل نچوړ د رمضان چې دی نو هغه په دې آخري ساعتونو کې دي لکه کعبه وي د دې کعبې چې آخري خلاصه کوم آخري کوټې وي هغه ټولو کې بهترین نو دغه رنګې د رمضان د آخري ساعتونه چې دي دا ټولو کې بهترین دا د انعام او د اکرام دي او د الله تبارک وتعالی د طرف نه د مېلمستیا دي نو د رزق په ټیم کې د دې ساعتونو وظیفه چې ده نو هغه د الله نه د جهنم نه پناه غوښتل اللهم اجرني من النار دا د رزق وظیفه ده دا دعا په دې آخري 10 ورځو کې په کثرت سره کوي اللهم اجرني من النار ای الله ما د اور نه وساته که چېرې د ټولو مسلمانانو لپاره دعا کوئ نو د اجرني په ځای باندې اجرنا ووایئ اللهم اجرنا من النار ای الله موږ ټول د جهنم نه محفوظ وفرمایه د جهنم نه موږ خلاص وکړه زبان نو د دې جمعي صيغه وایي ټول مسلمانان باندې رايادوي د ټولو لپاره دعا وکړي او ټول ته چې موږ دعا کوو د هغې برابر ثواب الله تبارک وتعالی زموږ په نامه اعمال کې غني نو د الله رحمت ولې محدوده نه ده چې بسیږو ټول مسلمانان ورته رایاد په دنیا کې چې څومره مسلمانان دي د هغې برابر نیکیانې حسنات اجرونه الله زما په نامه اعمال کې راوړېږي نو اللهم اجرني من النار اللهم اجرنا من النار هو يسجد اللهم اجرني من النار اللهم اجرنا من النار اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم الله كريم
आखिरी आशरा चिदा जहन्नम का आजादी आशरा अल्लाह जदी आगाज और शुरुआत और शुरू रब करीम मुंगा स्ताप हुजूर की एतराफ को जदी खबर है कि मुन द जहन्नम द अजाब द गरबई ताब तबाद जिने रो अदल द जहन्नम द और द जहन्नम द अजाब अल्लाह पकुती बर्दाश्त निश्त दे या अल्लाह करीम को द दुनिया सख्ती का शुक्र दे द दुनिया गर्मी का शुक्र दे ये अल्लाह द दुनिया अलग साहब द पार तैयार आगे जुलूम ने बर्दाश्त का बाहर की और लग साहब द पार गर्मी अल्लाह आगा मुंगा द आगे तमाम के लड़ू चत्त द जहन्नम और जे आगा सिर्फ पदरे जरा कालू की बल पड़े शब दे वो हदीस मुबारक के राजी कचरे द जहन्नम यबस करवटा अगर कचरे की दुनिया पयो सर के मुस्तलशी तो दुनिया कल सर पूरे की सुमर सिंधु दी तो आगा बटोल वर्सर बिली बशी खत्म बशी ये अल्लाह करीम चलता जहन्नम और अज़ाब अल्लाह करीम मुंगे इस्ता पर पनाह के राजू मुंगे टोल इस्ता पर पनाह के राजू रब्बना सरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम ये अल्लाह के जहन्नम अज़ाब और जुल्म न लड़ेगा इन अज़ाबहा कान मरामा ये अल्लाह के जहन्नम और देर सकती इन्हा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा ये अल्लाह जहन्नम देर बद जाए और बद ठिकाना दा अल्लाह ते बद जाए ना जदी बद ठिकाने ना ये अल्लाह मुंगा इसका पना के रातल वालो ये रब करीम मुंगा ताना अमान वालो ये अल्लाह के जहन्नम दा हम अमान वालो द जहन्नम दा हम अमान वालो अल्लाह ते जहन्नम दा अज़ाब दा ये अल्लाह हम अमान वालो ये अल्लाह करीम जदी हमत रज़ी द करवई और द सख्ती दा हम अमान वालो ये अल्लाह दा कबर दा तारीकी और दा तैयारी और दा जुल्मत और दा वहशत और दा अज़ाब और दा आज़माइश दा हम अमान वालो ये अल्लाह दा ज़ल्क़त दा सख्ती दा हम ये अल्लाह ताला पनाह वालो ये अल्लाह दा दुनिया दा गरबई और दा सख्ती और दा मुश्किल ना हो इसका पनाह के रातल वालो ये अल्लाह दा हर गरबई और दा सख्ती और दा अज़ाब और दा तकलीफ ना ये अल्लाह दा कंट्रोल दा पनाह नसीब फरमा गया अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही